وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور دنیا اللہ پاک فرمائی دا دوکے سامان دے وما الحیات الدنیا الا لہو ولعب دا لوبی او ٹوغی دی کل اللہ پاک فرمائی کبیت العنکبوت دنیا دا جولاگی جالدا کل اللہ پاک فرمائی دار الغرور دا دوکے سامان دے کل اللہ پاک فرمائی متاع قلیل دا دیر لگا فائدہ دا کل اللہ پاک فرمائی لعب ولہن دا لوبی او ٹوغی دی کل اللہ پاک فرمائی جناح بعوضة دا دا ماشی وزر دے کل اللہ پاک فرمائی احلام نوم دا دا خوب لیدلی زما محترم ورونو اصل زندگی اغد آخرت زندگی دا قبر دے قیامت تے پولیس سرانت تے مقداره 50,000 سنہ 50,000 کال دا قیامت یو رز دا یو انسان باللہ پاک تا پیش کی گی لقد احصاهم وعدهم عدا وکلهم آتیه یوم القیامت فردا اللہ پاک فرمائی دا یو کشمار منتا معلوم دے دا سنے چی تاسو گڑبڑ گرزی یو کس پا ماتا پیش کی گئی لقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مرہ سنگ پا اول نزل پیدا شوی ساسو اشینو دقا رنگی دا قیامت پورز واللہ پاک فرمائی ما تا ہم اب کا شانتی با ادرے گئیں سنگش پاول نزل ما تا سو پیدا کری ہوئی رحمان بابا ہوئی کہ دا چاٹول جہان دا سروشی تشت لٹی کفن دوری خالی لا سنا زمان محترم ورونو دا دنیا زندگی دا مختصر زندگی دا نن منگا جنازی پخپلو گو اغلو قبرستان تیوڑو لیکن زمان نخپل جنازہ ہیر دا نن منگ بل غسل ورکو لیکن خپل غسل زمان ہیر دے نن منگا دبل پا قبر بانی خوری اڑو لیکن خپل قبر اغز منگ نہیر دے پا جنازو خول سر اللہ پاک پیغام ورکئی انسانانو تاسو توبو باسی تخپلو گناہونونا ففروا الاللہ زمان طرف تا اللہ پاک فرمائی راشے بیمارو پر وستو سر اللہ پاک پیغام ورکئی یختپس پینیدو سر اللہ پاک پیغام ورکئی اے مسلمانانو تاسو دخپل آخرت دا پارا تیاری وکئی كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام دي سورز برانشي دار سبا ختم شي إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكثرت وإذا الجبال سيرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت دزمك أسمان نظام بختم كدشي سمندرونو بانی باور ولگی مالوش پشانتی بدا غرونا والوزی پا ہوا کی عرش بختم شی کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام یوازی اللہ پاک ذات تے چی اغب باقی زمان محترم ورونو بدی جون کی منگو تانسو دخپل رب سر تعلق جوڑ کو تل با نبی شگفت گلزار دا عمر نبا جوڑ بھی ہمیشہ بازار دا عمر لکا سند آبا سند پا ورزن درمی ہس روان دے پا تلوار دا عمر لکا برق چی مغسر گن کاندی بیا نبی بے وفا پا ہنس رنگ دا یار دا عمر رحمان بابا ہوئی تل با نبی شگفت گلزار دا عمر دا ہمیشہ بازار دا عمر بازار دا بنائی چی انسان بسہر را پاسی ناشتہ بکئی کار لبزی ماخام برازی بی بی بچو سر بخبری کئی تل بنوی شگفت گلزار دا عمر نبا جوڑ بھی ہمیشہ بازار دا عمر لکا سندہ باسن پا ورزن درمی اس روان دے پا تلوار دا عمر پیر مختصر جن دے دما محترم رونو مولی سے دو جمعی خطبہ ورکولا یو خطبہ ورکڑام پا مینس کی کین آستو ملک الموت را دے پاک کے منس کی تو رقہ بس کو دیتے پری نخودو چی دے بدوے مخود بور کی ڈاکٹر سیم دا مریض لنس نیول لے او آنکھ کا مریض لنس نیولو سرا ڈاکٹر سے دا مریض پر ٹیبل بانی سر کی خودو مریض را پانس رو ڈاکٹر سے بڑا قیو ڈاکٹر سے برا پانسا پا ڈاکٹر سے کی بیاسنو یو مریضوں نو بل صحت مند انسان دا مریض سر تناستے و یا اللہ دل شفا ورکی یا اللہ دل صحت ورکی چسار کی دو ناکم چی مریضو آغا خشیو او چاچی سر تجڑل آغا مرشیو دا سی بے وفان جون دے پخپل لاس پانی انسان نوڑی خلیتا دن نکڑی دا بل انسان گوتا دن نکڑی دا اقا نوڑی دا خلین رویستی دا دیتا انہ دے پر خودے چی دا نوڑی دیتی رکی تمام محترم رونم اصل زندگی اغد آخرت زندگی دا بدی دنیا کے اللہ پان فرمائی یا بن آدم اید آدم بچیا انی لکا محبن زغو ساسر محبت کول غارما یا بن آدم اید آدم بچیا اطلبنی زما پا تالانش کی روزا چی روتی تجدنی ما بیامو می فا ان وجدتنی وجدت کل شی ذات ملاو شما تانستار شی ملاو شو وإن فتني فاتك كل شيء أو كتبتزات ملاو نشما تاسو دا اشي ملاو نشو وأنا خير لك من كل شيء أو زست تاسو دا پارا دا هاديو سيز دا بهتديم
زما محترم ورونو هیڅ چاله پاتې کېدل نشته په دې دنیا کې. لو كانت الدنيا تدوم لواحد لكان رسول الله فيها مخلدا. کچې په دنیا کې همیشه د پاره څوک پاتې کېدی شوی نو د الله رسول حضرت محمد صلی الله علیه وسلم به پاتې شوی وي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په دنیا کې نه دی پاتې شوی. دا د دې خبرې دلیل دی چې یو انسان به هم په دنیا کې باقی پاتې نه وي. هر انسان له به مرګ راځي. نن اجسه وفات شو، سبا موږ له مرګ راتلی شي، تاسو له راتلی شي. څومره به دې زنانه را کورونو کې اوري هغو له راتلی شي. ایسه به خوش نصیبه 50 کالونه عمر سیوا سپین ګیری سپینو ډکو الله پاک له حیا ورځي چې الله پاک عذاب ورکوي. نو زما محترمونو یو بوډۍ زنانه وه، د هغې یو بچی وفات شو. چې کله بچی وفات شو قبرستان ته ویوړو، بچی ورله ښخ کړو. نو هغې بوډۍ زنانه د قبر غاړې له لاړه، اول ته یې خپله خیمه ولګوله. یو ورځ تېره شوه، دوه تېرې شوې، یو هفته تېره شوه، 2 هفتې تېرې شوې، 2 هفتې پوره شوې. او د هغې نه پس دغه بوډۍ زنانه د خپل جوان زوی د قبر د غاړې نه خپله خیمه راغونډه یې کړه او روانه شوه. یو بزرګ له مخې له راغی نو یو عربو یو جمله استعمالوي. نو دې بوډۍ زنانه ته وي هل وجدو ما فقدو، آیا ستانه څه ورک شوي هغه تاله په لاس باندې درغلو؟ نو بیا جواب کې وای بل یئسوا فانقلبوا، نه بلکې نا امید شوه او واپس لاړه او خپل خیمه هغې غونډه کړه. چې څوک یو پیره لاړ شي بیا راتل نشتی. نن دې وار دی دوباره دې راتلل نشته په دنیا. نن دې وار دی که دروغ کړې که رښتیا.